سلامونه دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ روغ یاست دوستانو. مخکنی ویډیوګانو کې مې تاسو ته د وینډوز 10 د انسټالولو او ډاونلوډولو طریقه درښولې وه. نو که چیرې تاسو هغه ویډیوګانې نه یو کتلې، د ویډیو په ډسکرپشن کې لینکونه دي، وګورئ. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د وینډوز 10 د انسټالولو طریقه په داسې دغه باندې درښیم چې له یو اس بي او ډي او ډي پرته به وینډوز 10 له کمپیوټر څخه مستقیم انسټالوو. او دغه راز پر روانو ویډیوګانو کې به د وینډوز 10 د انسټالولو طریقه له یو اس بي څخه د یو اس بي بوټ کول، له یو اس بي څخه د بیلابیلو وینډوزو د انسټالولو په طریقو باندې کار کوم. نو که چیرې تاسو تر اوسه پورې چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سره سبسکرایب کړئ او د روانو ویډیوګانو په تمه اوسئ. د دې لپاره چې تاسو له کمپیوټر څخه مستقیم له ډي او ډي او یو اس بي پرته وینډوز انسټال کړئ، نو له تاسو سره باید وینډوز مخکې له مخکې کمپیوټر کې موجود وي په ایزو فایل کې، او یا له ډي او ډي څخه کاپي کړی یا ډاونلوډ کړی وي. نو له هغه وروسته به بیا تاسو یو سافټویر د تقریبا شاوخوا 10 MB سایز یې ده، نو دا به را ډاونلوډ کړئ. د دې لپاره په ګوګل کې اصلیو، نو دا په ګوګل کې ولیکئ او بیا دغه اصلیو.com دلته دا اول لینک راځي، په دې باندې به کلیک وکړئ. بیا به دلته لاندې راسئ د اصلیو وینټو ایچ ډي ډي، دلته به په دې باندې کلیک وکړئ او دلته به بیا فری ورژن باندې دلته په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ، ډاونلوډ به شي. کله چې ډاونلوډ شو ډبل کلیک ور باندې وکړئ او بیا به یې انسټال کړئ. کله چې انسټال شو بیا به یې ډبل کلیک وکړئ چې اوپن شي. دلته ګورئ دغه نن کمرشل یوز آنلی، نو دغه فری ورژن ده او نو دغه وینډوز د انسټالېدو لپاره بالکل صحیح کار کوي. نو ضرورت نشته چې یا پیډ یا بل ورژن په یو بله طریقه باندې ډاونلوډ کړئ، نو هغه ته ضرورت نشته. دلته به ګورئ دا څو اپشنه دي، په دې یو باندې کار نه لري، صرف دغه چپ طرف ته ری انسټال وینډوز په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته ایمیج یا ایزو فایل په کوم کې وینډوز دغه به انتخاب کړئ. دغه فایل باید تاسو له سی ډرایو پرته، ځکه سی ډرایو فارمټ کیږي، نو هغه وینډوز هم ورسره فارمټ کیږي، هغه ایزو ایمیج فایل. نو تاسو باید دا په سی ډرایو کې وانه شوي، له سی ډرایو پرته په هر ډرایو کې اچ شوي، باید په ډرایو کې خلاص پروت، یعنی څنګه چې ډرایو ته ورغلاست هلته باید مستقیم واچوي. داسې نه چې په ډرایو کې بیا بل داخل کې بل فولډر ته ولاړ شئ او هلته یې واچوي، ځکه دلته بیا دا سافټویر نشي راخیستی. لکه اوس ګوره دلته ما په ای ډرایو کې، دلته ګوره په ای ډرایو کې ما وینډوز اچولی ده، څنګه ای ډرایو ته ورسم لاندې پروت ده، نو زه هغه انتخابوم. ګورئ دلته لاندې دغه د فولډرو سره په څنګ باندې څنګه چې ډرایو ته داخل سم دلته پروت ده، دا باید په دې فولډرو کې داخل کې نه وي، نو دا انتخابوم. کله چې انتخاب شو دلته بیا د وینډوز ایډېشنونه راځي، نو تاسو به دلته پروفیشنل ایډیشن انتخاب کړئ. ګوره وینډوز 10 پروفیشنل، دا پروفیشنل دا پرو ان به نه انتخابوئ، ځکه په دې کې بیا د مایکروسافټ شرکت دا مثلا لکه براوزر او ځینې نور سافټویرونه میډیا پلیر او دغه شان بیا نه وي. خو یو خبره بله چې باید دلته یادونه وکړم هغه دا چې دغه پروفیشنل دغه نور ایډیشنونه دا په وینډوز 10 کې کله چې موږ تاسو ډاونلوډ کړو نه راځي، نو صرف دغه هوم ایډیشن چې دا محدود ایډیشن د زیات فیچرز نه لري، نو دا په خپله بای ډیفالت انتخاب وي. دلته دا اپشن بیخي موږ ته نه راځي، نو د دې لپاره ویډیو بله ویډیو ده چې دا مثلا څنګه کولی شو چې موږ ته دا ایډیشنونه د انسټالیشن په وخت باندې وښیي، هغه به د ویډیو په ډسکرپشن کې لینک وي، تاسو هغه ویډیو وګورئ او ډېر اسانه طریقه باندې به تاسو ته د انسټالیشن په وخت باندې دغه ټول ایډیشنونه راځي او دا به تاسو انتخابوئ. خو که چیرې تاسو هغه ونه کړئ، نو بای ډیفالت به په خپله دا به اپشن به تاسو ته نه راځي. دا هوم ایډیشن چې محدود فیچرز لري، محدود ځانګړتیاوې لري، دا به په خپله انتخاب وي. دلته به دا پرو انتخاب کړئ او نیکس باندې به کلیک وکړئ. دلته هغه ډرایو چې مثلا په کوم کې وینډوز موږ انسټالوو، سی ډرایو په خپله انتخاب ده، نو په دې باندې به هېڅ کار نه لري، په نیکس باندې به کلیک وکړئ. بیا به دلته بیا دا یس باندې کلیک وکړئ، دا به یو څو ثانیې وخت ونیسیږي. دلته بیا وایي چې تاسو غواړئ چې په دې ډرایو کې په کوم کې تاسو وینډوز انسټالوئ، دا سی ډرایو کې ټوله ډیټا له منځه ولاړ شي، ځکه چې په دې کې وینډوز انسټالېږي، نو موږ به یس باندې کلیک وکړو، ځکه له دې پرته دا وینډوز نه انسټالېږي. او باید هم سی ډرایو فارمټ شي، ځکه سی ډرایو فارمټ نه شي نو دا زوړ وینډوز په یو فولډر کې بیا ذخیره کېږي چې هغه
فالتو اضافه ځای نیسي نو ضرور نه ده چې موږ د زوړ وینډوز پرېږدو. نو یس باندې به کلیک وکړئ، دا ډرایو به په خپله فارمټ کې او دلته بیا وایي چې د کمپیوټر ریسټارټ ته ضرورت لري د دې کار لپاره. مثلا دا پروسه مخکې دغه مخکې ولاړ شي. نو په یس باندې به کلیک وکړئ او له دې وروسته کمپیوټر سټارټېږي او دلته بیا دغه صفحه راځي. دا صفحه کې مثلا دلته بیا له تاسې لکه په معمولا په مخکینۍ طریقه کې به تاسې وینډوز انسټالوو، د وینډوز سی ډرایو په فارمټ کوو یا به ډیلیټ کوو یا بل دغه به درته راتلو، هغه دلته تاسې ته نه راځي. دلته په دې شکل باندې دا تاسې ته راځي. کله چې دا سل فیصده پرس ولو له هغه وروسته بیا هغه د وینډوز سیټینګ راځي. نو دلته زه د وینډوز مکمل انسټالیشن تاسې ته نه کوم. نو که چیرې تاسې غواړئ چې هغه پاته برخه د وینډوز د انسټالیشن وګورئ، هغه به د ویډیو په ډسکرپشن کې لاندې لینک وي، په هغه لینک کې کتلی شئ. نو دا وه له یو اس بي او ډي وي ډي پرته د وینډوز انسټالولو طریقه. خدای دې وکړي چې ویډیو خوښه شوې وي. کوم ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ. د روانو ویډیوګانو په تمه اوسئ. تر بلې ویډیو پورې خدای په امان.